ويلاوي چې د پیریان تاسو یې او تاسو یې نه نه آیا د آیت عام دی یعنی بالکل دیسی سوک نشت انسانانو کی جلا پیریان وینی کنه باز خلق کلی دیش او دا مسئله با اول پیرز تاوستا بینو جواب آگه دیسی ور کرده دی چه قرآن کی چرا کم آیت را گلے دی ویده دی معنی داده چه بازو حالاتو که تاسو پیریان نشه لی دی پا بازو کلی دیش نوی کل نا کلا استثنائی حالات راش ده داگه جواب ده زده داگه ده جواب بیا وضاحت کو اصل داشو قانون چی انسانانی نشلی ده قانون داده چی پیریان منگه نشلی ده ده اصل شو ده بنیاد شو خوکل داده قانون نباز حالات استثناشی نباز انسانان پیریان لیدهش پا بازو حالاتو کی سنگا داو منگ لازم دی سوایو زکا چی پا دی بانی دلائل شدی یو دلیل حدیث کی رازی امام احمد را وڑے دا ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سحری منز کو نوی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی دا قرد گڑ وڑ شو کلی چی دا منزن فارغ شو وی کتاسو زلی دلی وی او ابلیس ملی دلی وی زلی اگسر با منزن کی لگیا ہو نیولی میو دا دی مرین تردی چی دا اغا دا لالو یخوالی چی دا خلین او بیدی اغا زمان با دی گوتو که ما تا محسوسی شوی خو کچر تاوی زمان رور سلیمان علیہ السلام دا دعا نوی گوخته سلیمان علیہ السلام ویلو یا اللہ دیسی باچه ایرا کجی بل چاله نوار کی نو دا پیریان اللہ اغا تا مسخر کرو نوی کچر تا اغا دا دعا نوی گوخته نو ما دل دا دی جماعت پی استنی پوری دا ابلیس تارو او سحر لب پی دا مدینی ما شمالانو لوبیم کرده وی لیدلی دیل تکنه لیدلی لیدلی دیل نو لازم بدا جواب که چه قانون خدا ری چه نلیده کی خب بازو حالاتو که لیدهش خب بل دلیل پیدا ده ده پا صحیح بخاری که ده روایت او پا غیه کم رسول اللہ سلام ده خبر ذکر کرده ده وی یو پیره راولگی دو شیطان پا ما بندی منز گڑ ورد کو اللہ پیزه زورور کرم نوی ما گوختو چی ده جماعت تیستنی سره وطرم او سحاری تاسو موی نی سحاری تاسو در تکی دمو بکار ده سحاری تاسو وی نی و تنظرو الیه او تاسو وی نی کلکم طول فذکرتو قول اخی سلیمان علیه السلام نو سلیمان علیه السلام خبرت را ایده شوا چی ربی حب لی ملک لا ينبغی لی احد من بعدی امام ابن رجب رحمه اللہ دی حدیث میں شرح کہ ہوئی دا دلیل دے چی شیطان تڑلے کی گی او دا دلیل دے پا دی مسئلہ بانی چی جماعت کی تڑلے شی دیکھ جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خودی سے کار نکی جاگہ نارا ہوئی لکہ سنگ چی قیدی تڑلے کی گی او وی پا دی کی دا دلیل دے چی باز خلق پیریان لیدے شی واضح دے دلیل کنے دے تا زمان پا دی خبر پوش ہوئی خواہ وست یو تربت آیت تے بل تربت دا احادیث تی دا با جمع کو سنگا دا با دیسی جمع کو چی غالباً بلکہ قانون دا دے چی پیریان نلی دے کی پیریان نلی دے کی انسانی نیشی دی دے وغی انسانانی خدا غالباً خبر دا عام قانون دے نور دا دین استثنائی حالات اغشتی دویم دادی جواب دادی چی دی آیت مطلب دادی انہو یراکم ہوا و قبیلہو من حیث لا ترونہم حیث معنی سدہ دیو علمی فائدہ دا وی چی کلت تاسو پیریانو تا گوری کلت چی پیریان تاسو تا گوری تاسو اینی شیلی دے پیریان چی کلت منگ تا گوری نو منگ اینی شیلی دے خو چی کلت منگ تا نگوری نو باز انسانانی لی دیش او بل جوابی دا کرده باز علماء چه پیریان پا خپل اصلی شکل کی دا انبیاء لیدهشی و دا غوی معجزه دا او باقی چه کم انسانان دی دوی نیشی لیده آدم علیہ السلام دی کرا اجتاو سخی اللہ کم خبر بسی صرف انبیاء لیدهشی صدری لیجا عام انسانان تاسو بیوی نیی نو قانون دا شو چی اصل داده چی پیریان نلیده کی کلا نا کلا کی دیشی چی اللہ یونیم کست پیره پاسلی شکل کی خوخی
ودا مون لازم وایو چې کله مونږ د آیتونو او د حدیثونو راجمه کول غواړو ځکه کته یو طرف رانی سي نو به د بل طرف پتا باندې کې سو کې تر د ذکر کې پتا به اعتراض کې چیر د سنگ او د سنگ نو دې سره اشکال ختم شو دې سره د فائدې د پیری کم شکل چې زموږ په ذهن کې دی او لوړ کواری نه زموږ په ذهن کې کې نه ولې د غړ غړ نو کو نه دی او دغه د لاسونه دی لکه یې دا داړي بهر تر وتی دا سه خیالي تصویر دی دا خیالي تصویر دی چې باندې کړه چې پیرې دي سي دي نو دا کمزوري خبره ده ضرور دا ویلي دی هغه جنگ چې شوی دی پیریانو انسانانو منځ کې هلته څنګه لیدلي نو دغه واقعه غیر مستند واقعه ده د دې سند نشته داسې خلک کو بیان کړی دی چا دا نه قرآن کې شته نه حدیثو کې شته هیڅ دلیل په دې باندې نشته چې د پیریانو د انسانانو منځ کې جنگ راغلی اصل خبره دا یاده که موږ په دې قیسو پورې ډېر نښتې یو چېرې دا شیطان څنګه او ده ملائکو استازی کړی ده او که نه ده کړی او ده یو مخکې کم ځي کې او بیا څنګه اسمانونو ته بوتو او موږ یې وینو که نه وینو اهم خبره د دې ټولو نه هغه دا ده چې دا شیطان ستا غټ دشمن دی د ده سره دشمني وکړه د ده نه ځان لرې ساته دې د باندې دا دین ګډوډ نه کړي دې د باندې دا دینداري ګډوډ نه کړي اصل مسله هغه دا ده نو موږ اصل مسله پرېښودې او باقي خبرو کې پرېوتې یو چې هغه بې فایدې چې دا جنګ جو شوی وو که نه و شوی او دا جو دی څنګه پیدا شوی دی او دا جو دی ملائکو استاذ پاتې شوی دی او څو کاله پاتې شوی دی دا بې فایدې خبرې دي پوه شوې په مسله ښه